نو شاولی ولا سوي چمچړ نه دا ځان ته ځاله جوړ کی کور او بلډینګ جوړ کی بیا پکې اگې واچي هغه اگې په دې سینا باندې گرمای گرمای چاو چې بچې ته نه راوسی بیا دا پلار او مور چمچړ او چمچړ دا دواړه والوسی دې بچی ته رزق راوړي نو خو دواړه والوسی پلار اول راشي مور پس راځي یا مور اول راشي نو دواړو خلو کې چمجه نو دو بچی دواړه ورته خلووي تکي نو خو یو چمجه ده نه هغه پلار یو ته ورکي لږ وروسته مور راشي امام شاه ولی الله صاحب وایي وایي تاسو تجربه وکړئ دا مور هغه بچی ته چمجه نه ورکوي چې پلار ورکړی هغه بل ته خوله کې ورکوي دا تعلیم چا ورک نو هغه لیکي والذی قدر فهدا الله تعالی حیوانات ته په فطرت او جبلت کې دا شی اچولی چې رزق د دې ځای نه حاصل. بسم الله الرحمن الرحيم. او بل عادت پیدا چې دی فتح په موقع باندې به ضرور
د کافرانو او مسلمانانو غنیمتونه حاصل کړي. دا غنیمتونه به ټول یو ځای ته اچم. غنیمت هغه مال او هغه سامان ته وایي چې مجاهدین په جهاد کې د کافرانو نه گرفتار کړي، دې مال ته غنیمت وایي. حدیث معلومه ده، علما فرمایي چې په دنیا کې پاکیزه مال او حلال او سوتره مال دا مال غنیمت. دنیا کې پاک مال که دا نه څوک تپوس وکړي چې هغې کې د حرامو څه شبها او شک نه وي، پاک او صفا مال دنیا کې دا مال غنیمت. دویم نمبر هغه مال ډېر حلال مال چې یو مسلمان په خپلو مټو باندې وګټي، ځان نه پرې خولې وباسي. دا پنځه سوه روپۍ چې دیاړي مار ماښام کور ته وړي، دا په دویم نمبر باندې حلال مال. الله دې موږ ته حلال خوبې نصیب کړي، مردار خورې او حرام خورې نه دې الله زموږ نسلونه بچي وساتي. مال غنیمت کې که ژوندي نارینه گرفتار شي هغې ته غلامان وایي. تاسو په دې حدیثونو کې او فضایلو کې اورئ، که سړی دا عمل وکړي نو د دومره غلامانو د آزادي ثواب خدای ورکوي. دې ته غلام وایي، دا کافر چې ژوندی راونیسي. او که مې ښځه د کافرانو چې په جنګ او جهاد کې ژوندی راونیسي هغې ته وینځه وایي. تاسو دا پښه نن وپېژندل، موږ وایو فلانې ته خدای دومره ثواب ورکړ لکه یو غلام چې آزاد کړی. نو غلام څه معنا؟ دا کافران چې ژوندي راونیسي مجاهدین، دې ته غلام وایي. او ښځه چې راونیسي هغې ته جاریه او وینځه وایي. فتیات، قرآن مجید فتیات ورته وایي. دې غلامانو او بیبیزو سره به څه کوي؟ کم مجاہد چې کم کافر نیول ہے امیر دے مجاہدین کله چې غنیمت تقسیمی دا غلامان او دا وینځې به مجاہدینو ته په غنیمت کې ور تقسیم کړي چې دا ښځه د تا شوه، دا غلام ته ځان سره بوځه، دا ته ځان سره بوځه. نو حکم یې څه ده؟ قرآن او حدیث نارینه چې د ځان سره بوځه یو کافر، دو کافران، غلامان. دا بس د دې مجاهد او د دې غازی نوکر شو. پښتو کې موږ ورته څه وایو؟ غلام. حدیث کې عامر ورته وایي. نو غلام څه معنا؟ نوکر شو. دی به پنډېتوب کوي، دی به دیاړي کوي، دی به مزدوري کوي، لس ګټي که شل ګټي دا ټولې به تاته راوړي. دی د پیسو مالک کېدی نه شي، ټول به جمع وي. یو ګټي که لال ګټي که سل ګټي که زر ګټي دا ټولې به د چا ملکیت ته ځي؟ د مالک او د مولا ملکیت ته ځي. د یوې روپۍ مالک هم نشي کېدی، او د تجارت اجازت هم شریعت ته نه ورکوي. سوچې مولا ورته اجازت ونه کړي، معذور به اجازت به ورته مېنه کړي. دا غلام باندې د جمعې لمونځ نشته، د اختر لمونځ ورباندې نشته، دی به د مولا خدمت کوي. جمعه په بوډانو په شالانو باندې نشتا، په بیمارانو باندې نشتا، په ړندو باندې نشتا، په غلامانو باندې نشتا. د ده عبادت هغه خپل مولا به خوشحاله جمعې ته به نشي. دی که د کور نه بهر بازار ته وځي، مولا نه به اجازت غواړي. غلام څه معنا؟ د بنده بندګي به کوي، عبادت به د خدای کوي، نور هر څه به د چا په لاس کې؟ د مولا په لاس کې. دغه غلام که دې سړي آزاد کړې نو لوی اجر خدای ورکوي. کافر ته که مسلمان په چې آزاد دی، لکه د بنده بندګي دا په بده باندې یو عذاب ده. د عذاب نه د خدای یو مخلوق خلاصول خدای پرې خوشاله کېږي. نو که آزاد دې کړې نو لوی اجر لري. صحابه په بازار کې غلامان اخیستل او بیا به آزادول. ابوبکر صاحب په سهولو اخیستي و آزاد. غلام او وینځه دا دې سامانونو حیثیت لري. بازار کې سامان نه دي، بازار کې موږ لرګی اخلو، ګیس سالنډر اخلو، د وړو تروړه اخلو. غلام او وینځه په مارکیټ کې خرڅېږي. یعنې انسان
آزاد انسان خرڅېدل ناروا او د غلام خرڅ دا د خدای عذاب ته ورباندې چې د مسلمانانو مقابلې ته راغلی ژوندی بوتلې دا غلامي وکړې بازار کې به خرڅېږې د غلام خو صفت باندې نو یو غلام داسې خلک خرڅوي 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 په لسګونو خلکو باندې خرڅ شي ټول عمر یې په مزدورو کې تېرېږي که مسلمان شو خدای ورنه راضي شو ډېره ښه خبره ده خو چې څو دې بنده آزاد کړی نه وي دی آزادېدی نه شي او هر چې هغه وینځه ده د وینځې حکم دا ده غنیمت کې امیر د مجاهدینو چې کوم مجاهد ته دا ښځه ورکړه دا کافره ښځه دا دې ته شوه بغیر د نکاح نه ورسره کوروالی کوی شي نکاح سره نه شو د مسلمانه پوه شو اوس خو دا د غلامانو د وینځو تصور نشته د امریکایانو ښځې به څوک راکوي اس کو مسلمانانو رب العالمین جوړ دی الله دې رحم وکړي اس باندې له ورته دا خو دا ویزا چې کوم مجاهد کور ته بوت د نکاح ور سره نشته بغیر د نکاح نه ورسره کورواله کوي شي د تمام صحابه کرامو وینځي وي نکاحونه ور سره نه البته د ما ویزا دا خو زه په تا باندې خرڅوم نو چې په تا باندې خرڅه کړه اوس به ته نکاح ور سره کوي ویزا دې مانا خدمت په دمان وی ویزا دې مانا ملکیت په دمان وی و دا خدمت زه په تا باندې خرڅوم چې ویزا دې مانا و خدمت زه په تا باندې خرڅوم نکاح یې په تا سره نو دې صورت کې هغه بد دی چې ورته یې به نکاح وسه مالک زه یم دې ما خو دې نکاح ضرورت نشته و دا بد دی چې ورندوم هغه به ورسره نکاح دی اصل مالک ته دې نکاح ضرورت نشته د نبی علیہ السلام بیانو کبھی یہ وحبین زوا ماریہ قبطیہ دی رسول اللہ علیہ وسلم بیانو کے تاس و تاریخ کو گورے یہ وحبین زوا ماریہ قبطیہ ماریہ رضی اللہ عنہ تابین زوا رسول اللہ مبارک تا اللہ سلور نارینا بچی برکڑیو کو بیا وفات شمی دا سلور بارد دا غیبین زینا پیدا شکا ماریہ قبطیہ رسول اللہ مبارک سبای مازت آ رہے وہ دیگاش کے الله ما ته د ماریې قبطې نه یو بچی خدای راکړه صحابو مبارکي ورکړه مبارک شه یا رسول نبی علیه السلام ورته وایي زه غواړم چې د خپل بچي باندې د خپل نیکه نامه کېږدم ابراهیم علیه السلام ابراهیم علیه السلام د نبی علیه السلام نیکو نو نو د نبی علیه السلام څلورو بچو کې دیو نامه ابراهیم قاسم طیب طاهر دا څلور بچي دا څلور باره د ماریې قبطې نه او وینځې باندې صدر نشته دا مسلین وینځې باندې صدر نشته هغه بار راوځي ځکه د مولا خدمت وکړي الله دې رحم وکړي اوس موږ مسلمانانو آزادو ښځو نه وینځې جوړې کړې دا چې غره ته ځي دا چې پټي ته ځي دا په شریعت کې نشته وینځه به پټي ته ځي غره ته به ځي چینې ته به ځي اوبه به راوړي د کور خاشات به ډېرې ته وباسي مخ به لوسوي مخ به راپټي عمر فاروق سے یہ وین زوی نا بورقے اچولے کیا ہوتے ہیں نا در فلانی بھی وہ نا وین زرا نو ابھی مختلا وہ نا مختلا ولی پٹ کرے یہ دو چا بیڑے ور پہ چھ بیا مخبر نہ کی تمہارے مخبر دو نشا تمہارے دی مال خدمت تے تبخیر بات ہے دا سے سڑائی کی شریعت نہ خبر سی بیا دا سن نہ نہ واو تم گئی چھ قران تے سڑائی کی نہیں بیا وا احکام اوری خدای احکام سڑائی اوری د خدای احکام باندې چې سړی پوهیږي د قرآن درس ته کیږي بل دا نشته د قرآن کې څومره احکام دي بیګا ما د وویل چې ډېرو خلکو ما ته مسیجونه او خطونه او چټونه راولېږل چې په فلاني موضوع بیان وکړه ډېر خلک راځي او دا ګناه ډېره ده او دا نو ما ورته قرآن دی الله د احکامو نه ډک کوم یو حکم زه تاسو ته په نیمه ګنټه کې بیان او خدای ته وګورئ هر ورځ راځي چې دا جمعه تاسې ډک یو لوډ سپیکر لګېدلې د خدای له احکامو نه چې د الله بندګان خبرې کې څومره خپلې خبر نه کی الله دې رحم مونږ د طلاق مسلې بیانولې دلته دا لا ټول هغه سیمان سپینګیری په مو په ناس ته ما ورته یې سیمان تاسو په طلاق څه کوي مونږ تاسو باندې په کار دي چې د طلاق مسلې ته ورشي په هغه راځي نه جمعه مانزه تم پدا سے موقع باندې راشي چې جمع درې کې بیان او پټ پټول ته راشي او بیا غړې ته ګوري چې ټیم پوره ده دا د بیچ دګر مولانا صاحب خبر الله دې وو چې ساجي به انسان
دی هغه په بل خپل اواز نه شته مې دا بیا ساجي په خبرې تاسو یا چې تا په کور کې شپږ ګڼډې پس یا چولې په مشتره کې پروت بیا نه وخت نه وځه ته چې پنځه منټ تا دې خدای په قهر باندې اخته پس کار دا باندې ناس نه پیر پوره ده و دې الله باندې قسم دې نه چې ته هغه خلاص شو ما ته افسوس به نه راځي چې خدای یو طرف ته خو لوی رحم وشو چې دې باندې ختم توفیق ملاو شو بل طرف ته لوی غم دا ده چې یوه نیمه ګڼټه به د قرآن په عبادت لګېده هغه عبادت نه اوس محروم شو یو طرف ته به خوشحالي وو چې رمضان پوره شو خدای د روژو توفیق را قسم نه بل طرف ته لوی غم ده رمضان لاړه د اجرونه او ثوابونه عبادتونه به بیا کړه راځي دا څه شو په کار نو یوه یوه نیمه ګڼټه چې په ختم القرآن باندې لګېده نو بیګا شپې ته به اوس ته شل رکاته تراو باندې نیمه ګڼټه لګېږي آیا یوه ګڼټه په عبادت ختم شو عبادت تیم را کم شو را کم عمل نامه کی چکم ہے اضافہ کیرا را را کم شو اللہ نو شاول اللہ سے وہی چمچڑا نہ دا زان تا زالا جوڑ کی کور او بلڈنگ جوڑ کی بیا پکی اگئی واچے اگا اگئی پا دی سینہ بانے گرمائی گرمائی چاو چی بچے تے نروسی بیا دا پلار او مور چمچڑا او چمچڑا دا دوارا والو سی دے بچی تا رزق رمی نو خود واړه والو سی پلار اول راشی مور پس راځي یا مور اول راشی نو دواړو خلو کې چمځه نو دو بچی دواړه ورته خلووی ته کی نو خو یو چمځه ده نا پلار یو ته ورکی لګ ورستو مور راشی امام شاه ولی الله سے وی وی تاسو تجربه کوي دا مور هغه بچی ته چمځه نه ورکی چې پلار ورکړی هغه بل ته خلو کې ورکی دا تعلیم چا ورک نغلی کی والذی قدر فهدا اللہ تعالی حیوانات و تپ فطرت و جبلت کے داشے اچولے چ رزق دے زین حاصل حالان کے چمچنے دے مور خو پلار تا ندی ویلی چ دے تما ور کڑے اپو گنگ مخلوق تا سویلے خونشی خو پلار پ مزاج کے اللہ دا ترمامیٹر لگولے چا پوئی گی چ دے تے مور ور کڑے زبے دے بل تا ور بس داس نو بہر حال خبرہ میں سپورے کولا نو دا متا امام حسن بصری رحمۃ اللہ علیہ پہ تبصرہ ہو ویس پہ رش تو رشپت کی گرز زان پر رزق لٹی نواغ پہ دے متا اور برابر شی دا غوڑ کپڑا نہیں نواغی کے خود دے کور خو دے دالو دے غوڑو دے ہڈو کو دے وہو بوئی بھی نواغوی چی کنائی دے چرگ یا پتن میں پیدا دیر پہ محبت رواخ او پہ منڈ غرط یوسی چی دے عزیزانو نے چرتا پکرار اوفری اس پہ دیر حریص تھا گورا کارغم مرداری خوری او سپیم مرداری خوری او کتاب لکی چی سپی کے لالچ او حرس بیماری دیر دا پکر رکنشت پتے لگٹ کے با یو غٹ خر پروتی مرداری آبا غوائی یو سپی با پی لگیائی چی بل سپی راشی آگی تا غا پی پتے غٹ غوازان سر بل سپی نبرداش پی حرس او لالچ تا بیا چی زورور سپی راشی دا تا منڈور کینو آگا بل بیا چی بل رازی آگا تا غوری بل نبرداش پی او کارغ یو کارغ چې مردار او ګوري او چته ونی ته وخیږي چکر لګی کا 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 دو درې سو کارغان را جمع کې په شریک باندې خوري هغه سره حرس او دلالچ بیماری نشته الله دې مون حرس نو وساتي مون ته خدای ډیر سره کړی دي او سترګه خوې دي چا چې وګی شنو کله بمړي یا قناعت پر کو ندی اخا کې ګور را یا بده قناعت مړی یا بده قبر خاورې مړی او الله دې قبر دې خاور نه مخ کې مون په قناعت باندې ماړی چې وای بس خدایا پاک سد چرا گیڑی من خود دیم لائق نو خدا دیتا پی رسویا ندا او دیتا انعام و احسان وعلا کل حال نسپے دگا متاع او غڑا کپڑا غرت یوسی چی پا آرام سر او خوری کنا نو چی کل ایزان تا مخی توا چی نو لگ رانا ایشی دخو پا تو رشپرا وڑی چی تا سی خور تا او گوری اصل دی حقیقت سترگ اخلاسی یلتا پا سترگ پٹی بی تو رشپوا چی تا سی ور تا او گوری نا غصر شیل نہ ہڈوکئی وی نہ وخوی نہ پرخوی نہ دال وی نہ غڑے وی تش کپڑے نو سوائے دے حسرت او دے افسوس نہ دی سپی تا سشے پلاس ورنش امام حسن بصری سے فرمائی دے دے آیت لان دے وے کم انسان چے پا دنیا بانے عاشق شی او دنیا مقصد گرزولی بس ڈالر رے او ریال او درہم را جمع گوا نہ منستا نہ او دستا نہ خدیشتا نہ رسولشتا نہ قیا ہر سے پا ارکڑی ہر دنیا دار نہ چو سڑے وئی چے
موري سے وہ ریال و درہم ڈیر یادی دا گٹل خنی دی نا دنیا گٹا کو آخرت مد نظر ساتا دنیا مقصد اگرزی آخرت شاہ کی دغ سڑی وے او سترگ پٹی دی خو دغ متاع او دا دنیا او ڈالر چزان سر قبر تیوسی حقیقت سترگ کلاوسی تشت افسوس نہ بس شے پلاس نوسی اللہ دے مونگ دے حالت نو ساتی دلتا دے تا لس بنگلی وی لس موٹری دی وی او سو سو بزنس او کاروبار پا کروڑونو باندے او چے قبر تلاش او سشے در سر نئی دے حسرت نہ دے اللہ مونگ ساتی امام حسن بصری سے بو فرمائے وے دس بی او سو صفتو ندی کہ پا انسان کے راغلل ولی واللہ بورن جوش تاس دے خبر تفکر دا قربان دے بزرگانو نا قرآن و حدیث کے تحقیق کئی سا عجیب خبر راو باس سپے چے سپے دا نجس مخلوق دا علیہ السلام وی سپے چے کم لوخی کے خلووی اغلوخی وزل وی انزا احداہن نبی تراب یوزل پا کے خاورے و خٹی اومخا چے دس بی دے خلے جراسیم دے خطرناک حد دا سے نجس حیوان چلوخی کہ خلو وی رسول اللہ وی صلی اللہ علیہ وسلم وزلی وینزا امام حسن بصری سے وی دے دغن نجس حیوان یو سو صفتون دی کدا پا انسان کی راغلل انسان با ولی واللہ جوشی لوی بزرگ انسان جو دس پی یو صفت دا سپے شبخیز دا دس پی چگی وی کتا سو دس پی دو بجے درے بجرہ اچت شم سپی غار کی پولش پکار نو کہ انسان شبخیز جوڑ شو او پنی مشپ پا جائے نماز ناس تا چھے او اللہ دے ما فلانے حاجت پورک او اللہ دے ما گناہ ہونا معاف ولی اللہ بنا جوڑی دویم صفت دی سپی دا دا چھے سپے توہارت پسند دا ترخپل حد پورے چھے نیم نو لکے دا سی ہوئی اخبی ہوئی اغزے زان تا صفا کی نو کہ انسان پا زان کے توہارت او پاکی زگیرہ وستا نمبر اول حلال خوراکو نخوری مردار نخوری حلال پیسے گٹی خو مردار نہ گٹی منگ چدا تو حارت یاد کو نہ دے منگ زین دے تلاشی چ صفا جامے واچے نہ چ خیٹ مردار نہیں خیٹ کے خوراک مردار نہیں نبی علیہ السلام وئی او سڑے پ جے نماز بان ناس تے تہجد تم رجاڑی چ گیر او ٹٹرے لم د پ جڑا او باندے او نبی علیہ السلام وئی پدے بدن بانے پرتے کپڑے حرام ہیں لاندے جے نماز حرام پ خیٹ کے حرام دے کم محل کے چناس تدا حرام انا یستجاب له الدعاء دے دی سڑی دعا سنگ قبول شی دے دی جانی کن رول شپ دی جانی دیو جنا من گوایو چ عبادت سره معاملات برابر ول ډیر ضرور دی صرف عبادت په نظر کے ساتھ نه دی یعنی اگر سړی چ صرف فرض کوي او نفلو نه نه کوي او حرام نه ځان ساتي دا لوی ولی الله دا او کوي سړی فرض هم کوي لس سپارے تلاوت هم کوي تہجد هم کوي او اشراق هم کوي او فلان عمرے نفلنا او چې بازار تور سی عجز معاملات کې ډېر گڑبڑ وي خرید او فروخ کې ډېر نقصانات وي نا پوتول کې کمائی کوي او رشوتونه اخلي جواری کوي خلق ته دوکې ور کوي دا هر څه د خاورو سره خاورې دي دا نه بزرګي ده اسه دوکې ور کول دي خلق الله دې مونږ اصل متقیان جوړ نبی علیه السلام فرمایي اتق المحارم تکن اعبد الناس حرام و نزان و ساتی سوچ چھے دے حرام و نزان و ساتی نبی علیہ السلام وی دا ٹولو نلوی عبادت گزار دا اتق المحارم تکن اعبد الناس حرام و نزان و ساتا دا لوی عبادت گزار نو کہ یو سڑے وی زد تحجد کن زدیر عبادتو نکوم نفلی عمری و حجنا و چھے بازار تلاشی و معاملت ور سر راشی نو خدای دے بیا ور نساتا بیا پا دروغ قسمونم کئی بیا فراڈ او دوکیم کئی غبن او خیانتم کئی دے دے بزرگی او دے دے نفلونو ایس ضرورت نشت حرام و نزان سا اصل تقوی دادا خدای دے منتا توفیق را کی چی حرام خوری نزانو سا نو دس پی او صفت دادا چی اگر تو حارت پسند دادا نو که انسان او مؤمن زان تو حارت پسند دکو حلال خوری حلال اغوندی او زائے و زائے گئے صفا ساتی جامع و بدن صفا ساتی صفا دے خدا عبادت کی ولی اللہ بول جوڑی او دس بھی دریم صفت سپے قناعت پسند دا قناعت کی قناعت مانا بس دم رکنڈک ٹکل چیختن ور کی بس اغو اخری اقل تزان تکی نکرا شور شغف نہ کئی چیزا موڑ نشم خلی نہ لگئی غبی گنا بے صبری نہ کئی قناعت کئی نو که انسان و مؤمن قناعت پسند شو دا خدای چې کوم روزی ورکې دی وای بس خدای پاک عزت دې لایق
دا دې ما جیب کې چې کمې روپۍ دي خدای زه دې لایق نه یم، دا تا ماته را کړي دي، تا یې احسان دې ته قناعت وایي. مونږ خو وایو چې خدای هغه بل سره خو ډېرې زیاتې دي، یا بل خو ډېره ښکلې بنګله ده په حیات آباد کې هم ځان ته اخستی، نو خو زم دې کلي یم او زم دې د تربور یم، دا زه ولې دا دې چې ویلې دنیا او آخرت دې غرب شو. دنیا کې هم غریب، آخرت کې به خدای صدر نه کې خسرت دنیا والآخره. الله دې مونږ ته قناعت نصیب. سلورم صفت سپی دا ده چې سپی وفادار ډېر ده، ا د چښتن سره به وفایي نه کوي. تاسو به سپی لیدلی ډېرو خلقو سپی په دې ګاډو په ټیلو ته ور اچولی ده، ورنه تنګي په کور کې پېښور ته ټیلې رسولی ده، سبا بله ورځ بیا کور ته راغلی، ا د مالک در نه پرېږدي، ډېر وفادار وي. د سیند او د سمندر نه هغه غاړې پورې کا، سبا بله ورځ به په دې سیند باندې سینه ور اچوي، تا کور ته به ځان رسوي. نو که مؤمن د خپل خالق سره وفادار شي، سبحان الله، ولی الله به نه جوړي. خدای دې مونږ کې دا د سپي والا دا نیک صفتونه پیدا کړي. دا صفتونه چې چا کې پیدا شي، امام حسن بصری صاحب آخر کې عجیبه خبره کوي، وایي سپی د سپي دشمن څوک وي؟ سپی د سپي دشمن، وایي سپی چې د سپي سره دشمني شروع کړي، دا ټول صفتونه یې د خاورو سره خراب شي. وای انسان که د انسان سره دشمنی شروع کی، دا ټول اعمال او ارث به د خاورو سره خاورې شي. الله دې مونږ د انسان دشمنی نه وساتي، الله دې مونږ د مسلمان د دشمنی نه وساتي، الله دې مونږ د مؤمن د دشمنی نه وساتي. بهرحال دا خبره خدا سره روانه وه. غزا د بدر کې غنیمتونه را جمع شوي دي، نو په دې غنیمتونو کې یو سور سادرو یمنی، یمن کپڑا زمانہ دے صحابوں کے ڈیرا مشہور ہوا، ڈیرا خلے کپڑے ہوا، سور یمنی سادرو دادے غنیمت پدے ڈیری بانے پروت. ورس تو دا سادر ورکش اعلان شو، دا سادر چاوڑے دا دے غنیمت تقسیم چ امیر دے مجاہدینو نہیں کڑے، یوستن چ سڑے ورن اوچت کی نبی علیہ السلام دے جہنم پورے پور تزان سر یو تقسیم نہ پس حلال لا تقسیم نہ مخ کے دے جہنم اور صادر سشو. تحقیق شروع شو، یو منافق ظالم بل توئی وے اغا صادر بر رسول اللہ وڑے صلی اللہ علیہ وسلم، نبی علیہ السلام تے دے غلا نسبت وے اغا بد وڑے کن چا بوڑے، منافقان ہر مجلس کے موجود. اللہ تعالی دا آیت نازل کہ وما کان لنبی ان یغل، غلول یو غلا دا یو غلول دا. غلول قومی مال نہ خیانت کول، اجتماعی مال نہ خیانت کول، اگے تا غلول وئی اشے لگ قرار کل معمولی نوڑو کے لاؤڈ سپیکر معمولی دے قومی او دے اجتماعی مال نہ چسو خیانت گئی اگے تا غلول وئی. نو غنیمت کو اجتماعی مال نہ کن، مشترکہ مال نہ، مشترکہ دے قومی مال نہ چسو خیانت کی اگے تا غلول ہوئی. نو اللہ فرمائے ہو دے خدای بندگانو، پیغمبر دے خدای سره دا مناسب نہ دا چې هغه دے اجتماعی مال نہ او دے مشترکہ مال نہ غلاو کی او شی اوچت کی. پیغمبر دے خدای نامناسب کار نہ کئی، او قومی مال کی خیانت خو گناہ کبیرہ دا، گناہ کبیرہ پیغمبر څنګه کئی؟ گنجائش نشتا. نو اللہ او فرمائے وما کان لنبی گنجائش نشت دیو نبی او پیغمبر دے پارا ان یغلا چی غلول کی. نگورا مونگ چی سادہ تلاوت کو او قرآن نا خبر نیو، نو اس بوئی چی خدای دا غلول لا سمدلا. دا درس قرآن دیر خشی سڑے دے خدای پا کلام کے ستر گیو غڑی استاسو پوشو چی غلول ستر ہوئی، قومی مال کی خیانت. یو چرسی بل توئی وے دے پیشو متیاز پاکی دی وے سنگ وے اللہ قرآن کی ویلی ما بیگا تلاوت کا التا یو آیت کے رازی فی شغل فاکہون، سورۃ یاسین کے رازی وے اللہ وے چے پیشو غل فاکہون دے پیشو غل پاک دی، معاذ اللہ نو چے پا قرآن پوئی نئے دے شغل نبا دے پیشو غل جوڑے زان با خرابے. نو اوس دلته دا وایي چې ما کان لنبی ان یغل، دا اوس مونږ ته څه وایي؟ نو تاسو اوس پوه شوئ کنه؟ قومي او اجتماعي مال نه خیانت کول دې ته څه وایي؟
دیتا غلول وای مالا وای دی نبی دی پارا دی غلول گنجائش نشتا. نبی علیہ السلام فرمائے سوک چے دی قومی مالنا و دی مسلمان دی مالنا خیانتو کی دی مسلمان حق اچت کی پڑاکا باندے پغلا باندے پخیانت باندے دی قیامت پورز چدا کب شیغلا کڑے دا بے پلا سنو کی نیولی او پا میدان کے بحاضر بھی شرمندہ انبیاء بورتا گوری اولین او آخرین انسانان بورتا گوری فرشتے بورتا گوری خدای بورتا گوری. نبی علیہ السلام فرمائے چاچ اوخ غلا کڑے وی اوخ دا اوخ بیرا پشا کڑے پا اوگو بے ورسور وی او مس اوخ پی رمباڑے بوئی دا با پا محشر میدان کے گرزی خلق و تا با پتی چدا دی اوخ والا غلط. نبی علیہ السلام ملگرو توے زخو دی اوخ برداشت نلرم چی اوخ را پشاک اوخ پشاک ور پڑے گران کار معنا دا چی زانو ساتی زانو ساتی دی خیانت نا اوخ سوک پشاک ولی چی لسو خان چغلا کری لسو خان برا پشاکی. اشرف علی تانوی رحمہ اللہ ڈیر خبر ولی کل قربان دے مفسرین ہونا وہ سوک بدا اعتراض کی چی یو اوخ دا انسان پشاکوی شی پشاکول سچ خوزوی نشی بیا لسو خان چی چاغلا کری نو لسو خان بسنگ را پشاکی وہ دا سے گپ لگی. اشرف علی تانوی سے وہی تا یو حدیث لی دلے خو ٹول حدیثو نو گو رکنا دا باز تنگ نظری خلق وی یو حدیث اور دلی لس نہیں اور دلی اگر یو تے گتنی ولی خواجز علم کمزوری اگر نوری اور دلی نہیں. اشرف علی تانوی سے وہی تا ٹول حدیثوں اور دلی نہیں. نبی علیہ السلام وہی دا جہنمی با جہنم کی اللہ دمر غٹ کی چہ دا یو غاخ بے دی احد دی غرب برابر شی. نبی علیہ السلام وہی جہنمی چہ پا کم زائب آنے کینی اگر زائب اس زپ دے زیناس دیم خدا سے یو فٹ زائب آمینی ولی جہانوی چھ پکم زائے ناس تے نبی علیہ السلام مثال ورکی دم رضائے بینے ولی مدنی جماعت کے نبی علیہ السلام ناس تا ویدی زین واخلہ تا ربزے پورے ربزا اس مدینہ کے آغازائی پر ربزے یادی عثمان صاحب ابو ذر غفاری صاحب تا التا کور جوڑ کرے ویتا آغل تا اسے گا ربزا ربزا دے مسجد نبوی نا تقریباً پنزد درش میل لرے دا او میل خود کلومیٹر نا زیادی کنو تقریباً 45 کلومیٹر جوڑی یو جہنمو با 45 کلومیٹر زائی نیسی دمرا غٹ نو دمرا غٹ سڑے لسو خان نشی پشاکا ہوئے پشاکا نو اس خبر زیر واقع سکن از داس سڑے چھے طول علم نہ خبری نو بیا مشکل نہ پیدا کی او چھے یو کنارے نہ خبری بلے نہ خبر نہیں نو عجز بس آگا یو وگرانی ولی او خلق کافران کئی چھتا دروغ ہوئی نہیں. بارحال دا جہنمی با دمرا غٹ شی دا او خان او غویان بیرا پشاکڑی دمنگ استاد بوے وے چاچے چرگ غلا کڑی چرگ بے تخر کی نیولی او کو کو آوازوں نہ بکئی سم بشرمی کی چ انڈے غلا کڑی دا وے بے پلاس کی نیولی چشے دے چ غلا کڑی نبی علیہ السلام وے اغه بد لاس کی نیولی او شرمندہ برا روان نبی علیہ السلام وے ز خود دے برداشت نہ شم کوے دا سو کولے شی معنا دا چ زانو سات خیانت مکا وکم پنزور از زندگی دا رزق نہ بسڑے نہ خرابی رزق خدای ورکئی قبر تب کو قبر تب زو اللہ دے منگتا تقوا نصیب کی تقوا تقوا ڈر بہترین شعر تقوا مانا اللہ تعالیٰ پہ عوامر و عمل کا منحیات و نظان و سارا اللہ چپ تش امر کڑے پاگ عمل کا سشن چمن کڑے اگین پریز کا دا تقوا ان اللہ مع المتقین اللہ دے متقیان و مرگ رہے یا ایوہ الذین آمنوا اتقوا اللہ او مومنانو تقوا زان کے پیدا کئی یا اللہ تقوا سنگ پیدا کو وکونو مع الصادقین دے حق پرست نیکانو سر کے نئی اگے سر تقوا پیدا کی تقوا اسے پاسے نہ پیدا کی جمعہ تبرازی حرم شریف تبزی قرآن تبکینی دے قرآن تلاوت بکے علماء و تبلیغ والا سر بکینی بیا تقوا پیدا کی اسے پاسے تقوا نہ رزی صحیح خدای دے من طول متقیان جو کی تاسو طول و آمین. قرآن شریف کے اللہ فرمائی ذالک الکتاب لا ریب فی دے قرآن کے شک نشتا ہدل للمتقین دے متقیان و راہنما دغا قرآن دا متقیان و تراہنمائی کی وما کان لنبی نشتا گنجائش دی او نبی او پیغمبر دے پارا ان یغل چ غلول کی یعنی خیانت او ڈاکو کی ومن یغلل
چاچ غلول کا و خیانت وک یا تے دے برات لل کئی بما پاغشی باندے غلا چدے غلا او غلول کڑے یوم القیامت پورس دے قیامت دغه قران کرا اللہ وے کم شے دے چ غلول کڑی اغب راوڑے دے قیامت پورس لاس کے بدنی ولی یا تے بما غلا یا تے راوڑل او رات لل بکئی بما پاغشی غلا چدے غلول کڑے فی دنیا دنیا کے ایک چرگ اغلاکڑی چرگ بے پترخ کے رانی ولی کہ غوئے اغلاکڑی غوئے بے رانی ولی کہ اوخ اغلاکڑی سم توفا کل نفس بیا با پورور کولیشی ہر یو نفس انسانی تا ما کسبت ما عملت سشے چی عمل کرے اللہ وی سا عمل دے چکڑے پورا پورا بدل بیدر کون نیک عمل دے کڑے کبن عمل دیکھڑی وَهُمْ لَا يُسْلَمُونَ او دی انسانانو سر بزیاتے نشکے دے سوک بدا فکر نہ کئی چھ ما سا عمال کڑی دی اسے نہ چھ سواب کے کمی راش نو اللہ و ایمان کو نہ پہی رہی آپ سما سر ریکارڈ دی ذرے پا ذرے نیک عمل دے چکڑی پورا پورا تو وفا مانا اجر مکمل افمن اتبع رضوان اللہ آیا آغا سوک چی تابے دارئی دے رضا مندئی دے اللہ تعالیٰ کئی کمن دے پشان دے آغا چاکے دے شی اللہ منگ نہ تپوس کئی آغا سڑے چی دے اللہ رضا مندی ورت حاصل دا او آغا سڑے چی اللہ ورت پا غوث دا دا دوارا برابر دی نو منگ با جواب رکو لا ندی برابر یو جہنمی دا بل جنتی دا یو مغفور و مرحوم دا و بل ملعون دا لعنت پہ شوئے افمن اتبع آیا آغا سوک چی تابداری کڑی دا دی رضا مندی دی اللہ ہمیشہ اعمال دا سکڑی چی اللہ مانا خوشا لشی کمن دے پشان دی آغا چا کے دے شی با آ چی دے اختشوی وی بی سخت من اللہ پا سخت غوصہ و پا قہر و پا غضب دی اللہ پا دا سی کارونو کی اختشوی وی چی پا غی اللہ غوصہ کی بازی کارونو بانے اللہ راضی کی باز کوئنو غوصہ کی اللہ وی آغا چھ خدای راضی کرے آغا چھ خدای غوصہ کرے دا دوارا برابر دی اللہ زائی پزائی قرآن کے دا تپوس کئی حلی اسلامی اللذین یعلمون واللذین لا یعلمون آغا خلق چھ پوئی گی آغا خلق چھ نپوئی گی دوارا برابر دی ندی برابر دی ومأواہ جہنم او ٹیکانو زائے استو گند دب جہنم وی و بئس المصیر دیر ناکار زائے دے واپسی دا اللہ دے من جہنم نا دے قرآن او دے رمضان پر شفاعت گسا دی ہم درجاتن عند اللہ یعنی لہم درجاتن دے دوی دے پار درجی دی دا انسانان مختلف درجو کی دی کپنے کو عمالو کی دیم انسانانو کے درجی دی بعض دے اعلیٰ درجی دی بعض دے دویم درجی دریم سلورم بعض دے لاندے درجی او کپ دے بدو اعمالو کی دیم پدے کے درجی ہم درجاتن یعنی لہم درجاتن لام اور سرشتا دے دوی دی پار درجی دی عند اللہ پنزد اللہ واللہ اللہ تعالی بصیر لدن قید بما پا آغا اعمال یعملون چدا انسانان عمل کی لقد من اللہ یقینا احسان کرے دا اللہ تعالی علی المومنین پا مومنان باندے سا احسان کرے از بعث فیہم زک چرا لے گلے دا پدوی کی رسولن پیغمبر عظیم الشان رسولن بانے داد و زبر چے لگی دلی تنوین للتعظیم رسول عظیم الشان اللہ وی دماء احسانات خوڑیر دی شمار لے نشے انت عدو نعمت اللہ لا تحسوها دی خدای نعمت دونو بسوک شمار زد چے دایوائی و خبرکم او تاسو چے دایوائی و او رئی دا دی خدای نعمت دونو دی سو بے شکر ادا کی سو بے اگر یو یو قدم چی اخلے و دے لاس چی یو حرکت کے دا یو یو اسلوی چی راو باسی و بیان نباسی دا طول نعمتو نے و دے بدن یو یو وخت دا طول نعمتو نے سو کش مارا لیش و نعمتو نو کی بازے دیر قیمتی بھی و اللہ تعالیٰ وی نعمتو نو خمی دربانے دیر کری و یو نعمت اللہ بطور خاص یادی و احسان میں کڑے مومنانو باندے دا
چڑھے عظیم و شان پیغمبر میں ورلے گلے جناب محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم رحمت عالم سید العرب والعجم جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اللہ و ادام روئے احسان دربان روئے نام دربان یقیناً دامن چ سبائی پخبل بشترہ کے راویخ شو دا خوب او دا شبربان تیرش مسلمان بحیثیت مسلمان چکل پخبل ضائع کے راویخ شی نہ دا استر کے چسلئی او دا سر وخت برابری نو دے دے وقت دے وئی اشهد اللہ الہ الا اللہ سکو لا الہ الا اللہ دا دی ایمان علامہ دا چے بی اختیار دے خلینا شہادت دا برکت دے چارا برکت دے محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم منگ چے مومنانو دے رسول اللہ دے برکت دے منگ استاد بڑے رکھا خبر اکڑا وے منگ چے مومنانو دے صحابہ دے برکت دا صحابہ چے مومنانو دے رسول اللہ دے برکت صلی اللہ علیہ وسلم دے نبی علیہ السلام دا قیمتی تعلیمات صحابہ اس دکڑا غی شاگردانو اگی امت تا رخ ودل نبی علیہ السلام دے صحابہ و استاز دا صحابہ دے ٹول امت استازان صحابہ چدا انعام نہ وے کڑے منگ تے دا مدرسہ نہ وے کلاو کڑی منگ بدے دے قرآن و دے دے ایمان نہ خبر وے دے وجہ ما دا خبر یو مت بیان کی اکڑلا دے مدرسے افتتاح کی میں کسوک داوئی چ پ تاریخ دے اسلام کے مدرسہ چا جوڑا یعنی سب بداوئی چ دا مدرسے مدرسے دا کمزے نہ را شروع شی دا سب بدعت دا تاریخ دے اسلام کے لمبنئی مدرسہ رسول اللہ جوڑا صلی اللہ علیہ وسلم اولین محتمم دے مدرسے اولین مدرس دے مدرسے اولین ناظم دے مدرسے دا رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم اولین شاگردان طالبان دے مدرسے صحابہ کرام مسجد نبوی شریف مدرسہ وہ کنا حرمین شریف ہے سوچ ہجرت نو شوے مسجد حرام مدرسہ وہ چ ہجرت تو شو مسجد نبوی مدرسہ نبی علیہ السلام سر ابو مسافر صحابہ و سیدل صحابہ طالبان دی کنا طالب سمانا طالب العلم چ علم زکئی دے صحابہ علم نہ زکا صہیب سیب دے روم نہ راغلے صہیب رومی بلال دے حبشی نہ راغلے بلال حبشی سلمان صاحب دے فارس نہ راغلے ایران نہ فارسی زبان سڑے دا دے مختلف ملکونو طالبان بن نبی علیہ السلام سر مسافر پراتو لنگر چا ورکاو لنگر دے مالدار و صحابہ کرام مدینہ منورہ کے ڈیر مالداران عغیب صدقے راوڑلے اور نبی علیہ السلام دا لنگر بے دے نبی علیہ السلام مسافر پٹیم سلور سوا پنج سوا تر زر و دو زر پورے اصحاب صفہ چی ورتا ہوئی اصحاب صفہ کتا سو مدینہ منورہ تلاڑے خدای دے منگو تاسو بیا بیا روزی دا روزہ مقدس صلی اللہ علیہ وسلم دے نبی علیہ السلام کما روزہ چدا دیتے چتا سو ادرے دی مقابل طرف کے راو گورے شاہ طرف تا دال تا پدستان بانے لکلی دی مقام صفہ دا غزے کے صفہ وا چوترا وا اگر چوترے باندھے نبی علیہ السلام بدل تمن ذکر جمع بچڑنگ شوا معمولات بخلاش نبی علیہ السلام آغل تکی ناست درس بے شروع قرآن و حدیث صحابہ کرام و چا بلکہ چا با یادا ہو نبی علیہ السلام بچے ورن لاڑ بیا با صحابہ کرام و دیغی تذکرے کولے تکرار بے کاؤ بی عین ہی لکہ مدرسہ کے استاد چے پیرڈ ور کی طالبان دے مدرسے سہن تا یا جمعہ تراؤزی دیغی سبق تکرار کی کم چے تکڑ تاریبی نور و طالبان و سرے بیا ہوئی مدرسہ دیغی زین را شروع دا دا بطول نبی علیہ السلام سر شاگردان او دا لنگر مالدار و صحابہ ورک اس مالداران خلق مدرسے چلے طالبان خدای پا علم کامیاب کی علماء پا درس کامیاب کی عام خلق پا تعاون بانے کامیاب شی اور خدای پاک دا سے نظام روان او سکان دے منگو دیتاو سو دی کئی دی مدرسے ما ناظم سے امنا تپوسو میں دیرہ منگائی دے سپر خرچہ کی 1000 طالبان کم سخوری وی 18 لاکھ مہانہ خرچہ کی مخ کے کمکے دا 15 لاکھ سکل 18 لاکھ کی اتلس لکھ دی میاشت پورا کول خدای پورا کری اللہ دے دے سخیانو سرو دے دے غنیانو دے مالدارو خلقو تا عوضو نور کی یا گوڑی دے مدرسی ناظم سے یا مولی سے وغنما تا پوسو کمی سمر خرچے کی گی التا تقریباً درے درے نیم زرد طالبان اسی کی وی 55 لاکھ مہانہ خرچہ دا 55 لاکھ 55 55 لکھ مہانہ سبحان اللہ دا مسلمانانے ورکی دیوبند مدرسہ ڈیر عظیم مدرسہ دا یو زمنگ مرگر یو شیخ سے وہ اغلاڑو دیوبند تھا
بیا خبر کولا نو دیوبند خو ماشاء اللہ عالمی مرکز در 35,000 طالبان پکی اسی مختلف ملکوں 200 ملکوں طالبان حل تو اسی نو 35,000 طالبان وہ لنگر تلاڑو لنگر تے چلاڑو وے دا دے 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 غنم او دے غڑے او دے دے رشن چ دا ٹیلی لگی دلی وی وے ما غ ناظم دے مالیات نہ تپوس کر چ دا چاندی وے روی چ قسم دا دیوبند چ جوڑ شو ترنن تاریخ پورے دے مدرسے پ گیٹ باندے دے مدرسے او استاد او ناظم یا محتمم چاندی پس نظر آوت دا دادا سے مرکز دا خپل عرص رازی وے ناظم را تقسم کر چ مسلمانان خو سکے اندوانو چ کم صدقے منگ تراوڑی اندوانو پہ ہندوستان کے کدا مدرسہ خدای مکہ چاندہ بند شی سل کال دے اندوانو پہ صدقو دا مدرسہ چلی سو کالا سل کالا اللہ اکبر خدای پاک سا عجیب نظام داری نو عرض میں دا کہو چ اولین مدرسہ پہ تاریخ دے اسلام کے دا مسجد نبوی وا اولین محتمم دے مدرسے رسول اللہ دا اولین مدرس دے مدرسے رسول اللہ دا اولین طالبان و شاگردان صحابہ دی سوک چ مدارس پس خبری گئی دا بد رسول اللہ پس خبری کول دی احتیاط پکا نن پاکستان کے 25,000 اغ مدرسے دی چ وفاق المدارس نصاب او تعلیمی بورڈ سر تعلق ساتھی پاکستان کے دے مدرسو یو خپل تنظیم دا خپل صدر لری خپل ناظم لری خپل بورڈ لری 25,000 مدرسے و سر وابستہ دی اولا پا زرگون مدرسے اغی سر سا الحاق و وابستگیم نشتا یعنی تقریباً کم و بیش 30,000 مدرسے صرف پا دے ملکی دی دا ملک چے آباد دے دے مدرسو دے برکت آباد پا دنیا کے بسم رہی دا ٹول دے حرمین و شریفین و شاخون دی دا ٹول دا ٹول چینی او ٹول بیالے دے حرم شریف او دے مسجد نبوی نرا بیدلی دی رسول اللہ دا قرآن پا غزے نازل دا دا چینی دے اغزے نرا غلے دا بعضی ملگری ہوائی چے دا مدرسو بلکار نشتا چاندی دی او چاندی دی لگ سوچ پکار دا احتیاط پکار دا احتیاط پکار دا دے ماو دے تا لس کسکور دا اگی پس پدی مہنگائی کہ حیران ایو کنی ٹھیک تا بہار جامہ کے ہر قسم خلق وی دا باز اجزان اس سے لگی ائی وی کاروبار جوڑ کڑے وی ہو نا دا خرچی غواڑی کنا 18,00,000 ماہانہ خرچہ نو غا اجزان چ لگ لگ کوشش ہو نکی نو خو دا مدرسہ بسنگ چلی گی لگ محنت کو پکار وی نو دیکھی اخلاص پکار وی دیکھی اخلاص پکار وی چر تچ دی دین مرکز وی خپل اخلاص وسره کوا دا بس صدقے جاریہ وی سلطان محمود غزنوی نور اللہ مرقدو ڈیر لوی بادشاہ پنیم دنیا دادا ہندوستان نیم د فتح کڑے نیم پلار فتح کڑے عالم ہم دا صوفی و بزرگ ہم دا عجیب بادشاہ دا دوی مجاہد دا اگر دا عادت و دا عادت دا عمر فاروق سے ہو دشوی برا ہوا تو کسو کے بغیر زیادہ چھ چاہتا تکلیف نہیں چرتا مظلوم نہیں چرا ہوا تو کسو کی گرز نیم اشفدہ دے تنارو والا ٹکل چپ خی اور بلکڑے دا پتنا رکھے یو طالب دا کتاب رڑولے دے دے تنار رڑا تا اگر کتاب گوری مطالق سلطان محمود غزنوی طالب سکے دا گند نالے یو گورا دا گند کسو گورا قرآن دے رڑولے بیادبا آخوی پیش لینا اور توی جی نشتے سم نشتا پا مدرسہ کے نا چراشتا نا اشتوبشتا نا ڈیوشتا او سبا مدرسون او نو کتاب مطالعہ ضروری دا چی قرآن بانے زبزان پوئی کم دشپی او سبا استاز نواورم نو بل سا ذریعوہ نا دا غتنارو والا ور برکڑو دینا سلطان سے پوچھ ہو ہو خادم تے ورش دی ماغ چراغ راوڑا دی سروز رو یو مشالو چراغ دی تیلو نی ور تڑک تالی بدا واخلا زن تا لگوا چی تیل ختم شول ما ترازز بی تیلو نی بیادر تڑکو ما شپی خوب گوری سلطان محمود غزنوی سے سلطان محمود غزنوی سے وہی دے معاملے نمخ کے ماں سر درے شکو نو یو شک میں داو چیز دے خپل پلار بچائی یم کنے کلا سڑی تا شک پیدا شی پا نصب کی دے پلار زو یم کنے دویم میں وہی دے کہ شکو چی دا علماء دے انبیاء وارثان بئی کا بنے اس حدیثوں نے راغلی خو کلا سڑی تا شیطان شکو آچے علماء وارثان دے انبیاء دی او کنے دی او بل رتا شیطان پزڑ کے دے قیامت شکا چولے اوچے دا قیامت پر رشتیا وی کہ بنی اس دی بانے قرآن دکتا ہو کلا شیطان سوٹ دا درے مشکل وی ما سرو
زد پلار بچے یم کنیم قیامت شتا کنشتا علماء پر اشتیا دے انبیاء وارثان دی کنیم و طالب سره مې وای چې دا امدادو که دشپې مې خوب لیده جناب رسول کریم صلی الله علیه وسلم زیارت نصیب شو وای نبی علیہ السلام راته وایي چې سلطان غزنوی د ما هغه وارث سره دی چې بیگا امدادو که قیامت کې به د خدای لوی عزت نصیب کړي نه وای داسې آواز را چې اے د سبکتگین بچیا د سلطان محمود غزنوی پلار سبکتگین نمی اے د سبکتگین بچیا دماغ وارث سره دے چه بیگا امدادو که قیامت کے با خدای دے دینا ڈبل عزت در کی اس بادشاہ خدای با التم تا بادشاہ جو بس خدای میں درے وڑا مشکل حل اے دے سبکتگین بچیا ایرا دے پلار بچے ہویم دماغ وارث سره دے چه امدادو ایرا طالبان و علماء دے انبیاء وارثان دی قیامت کے با خدای لوی عزت در ایرا قیامت مشتا پہ یو امداد سره خدای پاک مشکلات حل کر دے طالبان مانا بازی مرگری تپوسو کی پرون حاجی سے تپوس کا وہ چھ ما سر زکات تا زکات خم اصرف سو خلق تپوس کی چھ خم اصرف نو ما ورتے دو خبری دی نمبر اول کا عزیزان و رشتہ دارانو کے دسو غریبان بھی نبی علیہ السلام و یغوی تا زکات ورکا یو بد زکات ہوشی او بل بس لرحمی ہوشی ڈبل ثواب خدای در کی دویم نمبر مائے مدرسے طالبانو تیوسا بولے زکات پدی اوشی پدی پیسو باندے طالبان و ترشن ورکڑے شی نو علم کے دے امداد او طالب سرا خدای بپ اغا ثواب اندر کی زکات مشو علم سرا تعاون مشو میں دادا دادو ډیر خولی مصرفو نه دي عزیزان او رشتہ دارانو کے ورکا او طالبانو تے ورسو اغا یو تبلیغ مرغره راس کل خولی خبری کی صورت وئی کوسری کوسری ډیره خې دی عبرت ناغه دلته بازار کې لګیا وای دا صدقې مرکز ته موړی دا غویان او ګډان په مرکز کې وای د مدخوزې غټ غټ خانان پراته وي او ته تاسو ګډان ور وړئ د توغو غټ غټ سیټان پکې پراته وي وای دا ګډان مدرسو ته یو سی غریبان طالبان پکې پراته وي ډېره ښکلې خبره کړې مرکز ته چې اوسې او دا ټول مالدار حاجي صاحبان اجزان چې پیسې لري نو دا غوښې چې په هغو وخوروې ښه ده او که هغلته غریب طالبان چې د بدخشان نه فارسیبان طالبان راغلي د وزیرستان نه غریبان طالبان راغلي د بلوچستان نه کوټېوال غریبان هغې باندې په لنګر کې وخوره ورسایت چې د دې سوال زیات دي لقد من الله على المؤمنين يقينا احسان کرے اللہ پا مومنانو باندے اذ بعث فیہم زکا چرا لے گلے دا پدے مومنانو کی رسولا رسول عظیم الشان من انفسهم من نوعهم و جنسهم دے انسانانو دے نوع و دے جنسنا اے خدای پا مقدال احسانو کہ اللہ وی پیغمبر میں در لے گلے خو پیرائی نا چتا سو انسانانه پیغمبر می پیرای در لګلې چې په خبره نو سر پوي گئی پیغمبر می در لګلې او زناور نه زناور سر سړی په خبره کله پوي پیغمبر می در لګلې من انفسهم د تاسو د نفسونو نه انسان می در لګلې من جنسهم و من نوعه انسانانو ته چې انسان راشي په خبره ور سره پوي شي په دې دام احسان در سره کړي چې پیغمبر می لا انسان در لګلې کدا پیرای درغلی وای اول به د شکل نه ډارې دی بیا به په خبره نه سره پوهې دی نو سبا کامیابې دی دا لوی احسان ده چې خدای نو کافران ظالمان هر پیغمبر ته بیدا وی وای ته ځکه پیغمبر نه یې چې ته انسان راغلی خدای فرشته ولې نه رالیږ نو فرشته ول ته وینې نه بیا دې هغه په خبره ته پوهېږې نه هغه تا سره په نوعه کې شریک نه ده په جنس کې در سره شریک نه ده څه فایده به ورنه اخلي نہ خپل کلیوال خپل تربور باندې خدای وحی نازل کی پیغمبر ورته جوړ چې زدا ایت تاسو کلیوال ته فائدہ ورنوار نبی علیہ السلام په مکه کې پیدا شو نو بس وحی په نازل کړه مکه والا وزا ایت تاسو پیغمبر شو نو الله وی دا احسان ده یتلو علیہم آیاته یتلو علیہم چې تلاوت ند دا پیغمبر وظیفه او ډیوټی ده پیغمبر څه کوي نمبر اول یتلو علیہم تلاوت کوي په دې انسانانو باندې آیات ہی آیتون خپل دا قرآن اول اول مونږ ته چاره خیلې دا الفاظ او معناګانی رسول الله را خیلی الله وی په آیتونو باندې انسانان پوهوي
ویزکیہم، دویم نمبر ویزکیہم دے خلق و تزکیہ و صفائی کئی. اس منگ نبی علیہ السلام وی زنا مکوئی، غلا مکوئی، ڈاکہ مکوئی، قتل مکوئی، حسد مکوئی، دا ټول صفائی نبی علیہ السلام دے منگا کرے. بد اخلاقی نمو صفا کئی، شرک و کفر نمو صفا کئی، تزکیہ مانا صفائی، انت نبی دے منگا صفائی کئی. یو کس راغے نبی علیہ السلام مسلمان دا، نبی علیہ السلام تو وی جی یو شکایت میرا وڑے، زوانا سے شکایت دا، جی الحمدللہ منس کو مرو جی ارس کوم خو یو زناگانو نمن کیے گم کدا زنا درا تخلا سکڑے وے. نبی علیہ السلام تدا خبر دین نشم منے کے دے، نبی علیہ السلام ورتے زوانا را نزدیش دا سخی طرف تے کینا او پاس اے لاس پہ واچاو ورتوائی اشہد ان لا الہ الا اللہ و اشہد ان محمد عبد و رسول، او بیا ورتوائی زوانا وایا منز بکوم، او ای منز بکوم، روزہ ساتم روزہ بساتم، زکات بور قوم زکات بور قوم، حج دے بیت اللہ بکوم حج دے بیت اللہ بکوم، غلا بنکوم غلا بنکوم، زنا بنکوم زنا بنکوم. نبی نبی علیہ السلام ورتوائی زوانا اتا مور شتا او جشتا او خور دے او بالفرض خدای مکہ کہ یو پردے سڑے راسی دے تا مور او خور سر دغه کار کئی او تی او گورے تا بنے بس کیفیت راشی او ای جی دا سے کیفیت براشی چے دے غوسے او دے غم نہ بڑا زیگم او دا سڑے با سم عمل بور سر نزوانا دا تچے ورزے پردے خور او لورتا دا دغه سے جرم دا دا خپل غوخه کشکا سمر خوگی گی بلم دمر خوگی گی دا پخپل زان بانے تفرس کا چه دیتا خور و لور سره دا کار سو کئی تب سمر غوصہ کی گی سمر بخفا کی گی نتی چه بل چاس رکے کو احساس ایسے سو خبری ور توکڑی نو بس اغو جڑن تو بے اوکر چگا وزینا دا سب نبی علیہ السلام ملگری صفا کول تسکیہ بے کولا وَيُعَلِّمُهُمُ الْكِتَابَ دریم وظیفہ دے پیغمبر داد وَيُعَلِّمُهُمُ الْكِتَابَ تعلیم دے قرآن مجید ورکی کتاب نہ مراد قرآن مجید دے قرآن تعلیم منگتا رسول اللہ رکھ اولین مفسر دے قرآن رسول اللہ دے والحکمت او سنت ورخی حکمت کو مانا دے سنت سر حکمت منگ اڑان دے ویلیو چدا دو دے پاسا درش معنی گانی دی دو درش معنی گانی دی حکمت حکمت دلتا ہر زائے سر بے مناسب معنی کے دلتا یہ معنی سنت کتاب قرآن شو حکمت سنت شو قرآن و سنت چی سڑے ازدکی و عمل پیو کی بس دوارک دوارک جہانو نبے کامیابی و ان کانو من قبل اگر چی وی تاسو مخ کے دے دین لفی ضلال مبین پا گمراہی سرگندکی اولما اصابتکم مصیبت بیا غزاد احد دا درے رکو مسلسل غزار احد روان دا نو اللہ تعالیٰ مینس کی اسو خبری اکڑی نو بیا اس اغا غزار احد تا انتقال دا نو صحابہ کرام دیر خف دی او یا کس شیدان شوی او یا کس زخمیان دی خودی رسول اللہ پا درے زخمون و زخمی دا لوی ماتم دا مدینہ کی نو اللہ تسلی ورکی او ملگرو صحابہ کرامو تاسو چے تکلیف شوی ہے شیدان شوی زخمیان شوی پروس کال پا بدر کی بدر یو کال مخ کے دا احد یو کال شاہ تا دا پروس کال پا دویم کال دے حجرت احد پا دریم کال دے حجرت پروس کال بدر کی پا دویم کال دے حجرت تاسو دغو کافرانو تا دا تاسو تے چنن کم تکلیف در کڑے اس کال دے دغ تکلیف پا دوگنا و پا دوچن تکلیف تاسو نو ور کڑے اگر در یاد کئی چی تسری در تا ملاوشی تاسو اے نن پا احد کی اویا کا سا شیدان کڑے تاسو په بدر کې پروسه کال او یا مو مردار کړیو سلور او یا مو ژوندۍ گرفتار کړیو مدینه ته مو د بدر نه راوستل وګوره ډبل شول کنه شول نو نبی علیہ السلام الله تعالی صحابه کرامو ته داسې تسلی ورکړي چې تلک ایام نو دا ویلوها دا خوش پی ورځی دی چکر لګی عمر فاروق سوي دی جنگ او دی جهاد مثال داسې دا لکه د رټ دی کوئی بوقه اوړې اوړې بوقه زنجیر پورې تړلی دی خو نه ډکه راخیږي او دی خو تسی نو سکال بفتح ای کال تب شکست وی والو ڈبول بئی بل اورس بغنیمت نئی نو ہمیشہ خسڑے کامیاب نہیں جنتی کا نقل ہو ابتلا و امتحان راضی تکلیف راضی اولما اصابکم
آیا رسیدلے د تاسو تا مصیبتن تکلیف و مصیبت پا احد کی قد اصبتن تاسو رسولیو دے مشرکانو تا مثلیها پا دو چند دے تکلیف باندے او یا ممردر کڑیو او یا مزخمیان کڑیو قلتم انا هازا دا منافقانو تا جواب دا منافقانو دے احد کی چوالو ڈبول جزا نو پڑل نو صحابہ کرام کو کامیاب شو دے مومن کو ہر حالت کامیاب ہوئی یعنی جہاد کے کسڑے شہید سے شہادت معمولی مرتبہ دا کجوندے راغے غازی سو غزا معمولی مرتبہ ہر حال دے مومن کامیاب و منافقان کو منافقان نغیوی انا حازا دا مصیبت دے کم غانے نہ راغے دا دے کم طرف نہ نو اللہ جواب ورکے وے قل تورت جواب ورکا ہوا من عند انفسکم دا دے تاسو خبیسان دے لازم منافقان و منافقت کرے ہو 300 کسان بدر تر رسیدلی ہو عبی ابن سلول واپس کرل وے مزے دے خلق سن واپس کرل او پرچار شروع کر شروع کر منصبی شروع کرے منگرو دے تکلیف اللہ اور تیرا دے تاسو دے لازم قلتم تاسو وایئے چھ انا ہزا دے کم غاڑے ندا تکلیف راغے قلت جواب کی ورتو وایا ہوا من عند انفسکم دا دے تاسو دے نفسنو دے طرف نہ دے تاسو دے وجرا لکہ اسڑے پختو کی ہوئی یرا دا مصیبت او دا مشکل دے کم نہ راغے نامشر ورتو دا دے تا دے وجرا تا فلانی زے کی غلطی اوکڑا ان اللہ بے شک اللہ تعالی علی کل شیء قدیر پہر شبان قدرت لرن قیدا نو دے بجلی گر مولانا سے خبر اپ ایمان ہوئے قرآن خون پی کا نہیں پی دس اچھے سڑے ناس تھی ماں زگر پورے تنگی کو خون کرنا اپا کی گئے اماں کینو نا انشاءاللہ بس کے اسے ٹیم دا درینے میں ہاں دا یو آیت برابر ہو خاص مثال میں اور کاؤ چو روزے میں یو قرآن خون پی کا نہیں پی الحمدللہ چی دے یو عبادت پا ذوق بانے سڑے پوئی شدام دیر لوئی نعمت دا دے تحاجود خپل خون بھی دے تلاوت خپل خون بھی دے درس قرآن خپل خون بھی وما اصابكم يوم التقى الجمعان اغه مصیبت چې تاسو ته ورسېد په اغه ورځ باندې چې ملاقات او دوچاری وکړل دواړو لشکرو جمعان عسکران ولشکرې یو لشکر د نبی علیه السلام د بل لشکر د ابو جهل دا په بدر کې ملاوي په احد کې فبإذن الله دا کم مصیبت چې تاسو ته یوم التقى الجمعان باندې ورسېد فبإذن الله دا په حکم د الله باندې خدای وی دا د ما فیصله و ما درته دا لیکلیو تکلیف برسېږي او بل دے دے پارا وليعلم المؤمنين یعنی وليميز المؤمنين چ جدا سی خالص مؤمنان دے منافقاننا منافقان او کمزوری مرگری دا پا تکلیف کی معلومی پا خوشحالے کی غور سڑے لاس پا نامو والاڑی گرم گرم سلامو نکی السلام علیکم او چھ تکلیف دے پا مرگری راشی بیا پتہ لگی چھ بیا لاس ورکے کنے ورکے اللہ وی تکلیف ذکر آولم چھ دے صفون و صفائی ہوشی چھ خالص مؤمنان او منافق سر جدا شی صفائی رش اس غلط پدے کے شک یہ ہو دا خزل مزل گڑی وڑی زنانا اور پسیا کا آگرہ واخلی سور تو وہی ہاں پروے زہرا واخلی دا سے دا سے کی ناگ کچرے لاندے لاڑشی سبر لاڑشی اگر سوچا غلط امینس کے پادش اللہ وی دا زلزلے ہو دا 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 مصیبتوں ادر باندھ راولم چھان موشی چدا کچھ دے تروو نراوزی کچھ واسے نراوزی خوال با منداڑو خواہ استعمالے گورا دا ڈاکٹر چھ بوتل ورکیم نو آگی بانے لکلی چھ اول خمزیدار آگا بوتل شیشا اول خمزیدار او خوزاو بیائی اس کا اسے فائدہ نکی ناول با تابانے خو امتحانات رازی چھ خو او خوزے گے بیا با درجہ ملاوی ایرہ دا ٹول خبر عقلی دی خو کسڑے دا سے وردکی نوائے ہوئی دا مصیبتوں نہ دا بیماری دا مشکلات دا دشمنی دا سو سو یہ بانے چھ سڑے صبر کی یہ سر سڑے دا سے اخوزی او سڑے صفاشی ور سر سڑے اللہ تا نزدیش وَلِيَعْلَمَ الَّذِينَ او دے دے پارا چی او پیشان دلائی شی آغا کسان نافقو چی منافقان دی اسی خوب پتہ نلگی چی منافقان لا سوک دی وقیل لهم اس دے ٹول منافقان و سردار رئیس المنافقین عبداللہ ابن عبی ابن سلول دمرا طور کافر دا چھ دے ابو جہل غٹ کافر دے ابو جہل رسول اللہ تا دمرا تکلیف نو ورکڑے خو سر مشرک ہو او دے خبیث چھو پا صف اول کے بولا رو کتابو نا حادث کتاب لکی او ٹول صحابو کے بے غٹ پٹکے واہو او دمرا تکسبی لگیرے واہو او دے قد او باڑی نڈے روچت
او سردار د مدینې مو ملک او چیرمن سی رسول الله مبارک بچ مخ راواړو بیان او تقریر به وکړو دا ټول جماعت به اوښړاو دای بور پسې اوچت شو او په جنابو چې ګوره دا محمد صلی الله علیه وسلم خو مکی والا او تراغلی ګوره خدای احسان وکړه الله مونږ تراک او اهلی مدینه او رسول الله خبره په سر ستر بو قبول کړي کامیاب شه دا سې دویم نمبر بور پسې اوچت شو د نبی علیه السلام د خبرو تایید به و چې ماسوتن به اجرې ته لاړ د خپل منافقان به ورجمع شو او ځوانانو د جماعت خبره په جماعت کې و اوس د ما د زړه خبره واورئ محمد خبره ونه منئ صلی الله علیه دا تاسو بې لارې کوي دا تاسو گمراه کوي دا دې ته منافقت وایي دا منافق چې وفات و نو د ده بچی عبدالله صاحب مخلص صحابي ده نبی علیه السلام ته راغی جی د ما پلار وصیت کړی چې جنازه به مې تکی او یو صادر به م راکوی چې کفن ورکو وصیت یې کړی او په یو لوټه اوبو او د سو کا مستعمل اوبو باندې به غسل ورکو اوس دومره سور کافر ده خو په دې پوهیږي چې محمد رښتیا پیغمبر ده کفن هم د رسول الله نه غواړي د غسل اوبه مر نه غواړي جنازې ته یې مرغواړي اوس بچی خو د نبی علیه السلام مخلص صحابه عبدالله ابن عبدالله ابن ابی ابن سلول عبدالله پلار یم عبدالله نبی کې زه یم عبدالله نبی نبی علیه السلام بچی خفه نه کړ یو لوټه اوبو باندې اودس وکړ لوښي کې راجم کړی وای دی باندې غسل یو صادر مر وای جنازې ټیم فلانیټ وای زه درځم جنازې ته ور روان عمر فاروق صاحب ډېر لري خبر شو چې علیه السلام د ابن سلول جنازې ته ورځي په منډ چې راورسېد نبی علیه السلام صفونو کې داسې نو د شا طرف نه رسول الله ته لاس ور واچاو د لنګ نه راونیو یا رسول الله په چا باندې جنازه کوي دا هغه سړی نه و چې د تا په بیبي باندې د زنا تهمت ولګاو څلوېښت ورځې ټوله مدینه وشړوله دا خو هغه رزیل ده دا هغه خبیث نه و چې غزوه احزاب کې نقصان راک دا هغه خبیث نه و چې غزوه بدر کې نقصان راک په حنین کې نقصان راک په فلانې موقع ته جنازه څنګه کوي یا رسول الله نبی علیه السلام ورته یې زه ښه پېژنم خو پرېږده چې دا بچی خوشحاله شي نبی علیه السلام خو ډېر عجیبه مزاج لره ملګري نه خفه کول نبی حضرت عمر صاحب دومره په غوسه و چې د غاړې مبارک رګونه یې پړسېدلي و رنګ یې تک شو نو خو چې جنازه یې وکړه جبرائیل علیه السلام راغی او نبی علیه السلام ته یې داسې زورنه ورکړه الله تعالی او ورته وایي چې نن نه بعد د کافر په قبر ونه درېږي بیا د کافر جنازه ونه کړي نبی علیه السلام په ژړا شو عمر صاحب ته ویل چې هماغه د تا خبره وه کاش چې دا جنازه پرې موږ نه وای الله ورته لا تقم علی قبره نن نه بعد د کافر په قبر باندې ونه درېږي سبحان الله دا یوویشتو ځایونو کې یو هغه ځای ده چې عمر صاحب مشوره ورکوي د الله وحی د هغې مطابق نازلېږي موافقات عمری بس دا درود شریف وایي اللهم صل علی سیدنا ولوالدي ولجميع المسلمين والمسلمات المؤمنين يا الله دا درس قبول و منظور کی الله مونږ ته په عمل کولو توفیق راکړي دعا وکړي الله زمونږ دا د جمعې منز او دا تمام اعمال قبول و منظور کی الله د دې تیر رمضان د شپو د ورځو تمام عبادتونه خصوصا فرضي روژې او تراویح او قیام الليل ختمونه د قرآن شریف په خپل دربار کې قبول او مقبول کی یا الله د روز اول نه په دې رمضان کې امت مسلمه کې چې چا څه قسمه اعمال طاعات عبادات کړي الله خپل بارگاه کې قبول او منظور کی الله خپل رضا ورکی اجرونه او ثوابونه ورکی یا الله زمونږه دعاګانې قبول کی الله زمونږه توبې او استغفارات قبول کی الله د صحیح توبه نصوحا توفیق راکی د بقیه ایام او شپو ورځو کې د صدق دل سره د توبې توفیق راکی یا الله د ګناهونو نه نفرت پیدا کی الله د نیکو اعمالو سره معشق او محبت پیدا کی یا الله کم مسلمانان خپلی خپلی ځوانۍ لري بهترین زبردست بلمازه دي منځونه نه کوي خدای ته مانځه والا جوړ کی یا الله ته ورته هدایت نصیب کی الله څوک روژې نه ساتي خدای ته روژه دار جوړ کی الله څوک په بل ګناه کې اخته دي گمراهان شوي دي خدای ته صراط مستقیم طرف ته راجې کی صراط مستقیم طرف ته مائل کی الله څوک په زناګانو لګیا دي څوک په غلاګانو لګیا دي څوک په دوکو په شوکو لګیا دي لګیا دي په تور شپه کې عجزان بے خبر دي او سترګې پټې دي یا الله ته
د حقیقت نظیر ورته ملاو کی، یا الله د حقیقت ستر کې قربانی کولاو کی، الله دې د فحشا او د منکر نه د اجتناب او د پرهیز توفیق ورکی. الله ټول امت مسلمتا په قرآن او حدیث باندې استقامت او د عمل کولو توفیق ورکی. الله دې د قرآن مرګریتیا مو تر مرګ پورې نصیب کی. الله مرګ راته داسې وخت کې راولی چې قرآن ته ناست یو. یا الله د دې قرآن شفاعت مو قبر او محشر کې نصیب کی. الله د دې قرآن او د رمضان او د رسول الله د شفاعت کبرا په برکت مونږ ته داخله د جنة الفردوس راکی. الله داخله د جنة الفردوس راکی. رمضان کې دا دعا خصوصی کوي چې خدای جهنم نه مو ساتي، جنت ته مداخل کی. جهنم نه چې څوک بچ شو بس دا انسان کامیاب شو. الله د جهنم د بوی نه مو ساتي، الله داخله د جنت راکی. الله ته مونږ ناراضي شي، دا بیماری ختم کی. خدای ته مونږ ته دا دنیا آزاد کی، مونږ پکې پر سکون کی، د تا طاعت او بندګۍ مو نصیب کی، حرمین شریفین آزاد کی، مساجد او مدارس آزاد کی. څوک چې بیماران دي په هره بیمارۍ کورونو هسپتالونو کې عرب دی عجم دی، یا الله ټولو ته شفا او دارو ورکې بغیر د علاج معالجې نه، الهي او خداوندی شفا ورکې برای راست. خپلې لیاړې ورته دارو وګرځئ. وصلی الله تعالی.